बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सूरत हशर मदनी सूरत तरतीब दे सूरतों के 59 नंबर यौकम शपेतम बस दे सूरत मुजादलेना और नज़ूल के 101 नंबर दे फस दे सूरत बय्यिना माकबल सर रबत पगान हो जो बांध दे यौदा सूरत मुजादले आखिर की वैल्यू उलाइका हिज़्बुल्लाह अला इन्ना हिज़्बल्लाह हुमुल मुफ़्लिहून। दा हिज़्बुल्लाह तफसील कई आयात नंबर आतम के सूरत आयात नंबर आतम के दागे तफसील कई दुएम रबद्दा मख की सूरत के ज़जर उशा और मुकज़्ज़िबीन और मुनकिरीन बांधे दे सूरत के उस आवाई दफारा तख़वीब दुनियावी आवाज़ कर गई तरक्की तो माक़बल्ला दरेम रबद्दा मखियो किस्म कबाइह द मुनाफिकान ज़िक्र करल चावा आमो मुतालिक द जरगो सरा दी सूरत के उस बल किस्म ज़िक्र कई चाह ताल्लुक लरी वाक़े द बनु नज़ीर सरा नूरम गण रब्तु लरी सूरत दो बाब दे अवल बाब अवल रुको 11 आयात पूरी बागे के अवल ज़िक्र कई सब्बह लिल्लाह दा अल्लाह तस्बीह और गोरा हर सूरत की जो तस्बीह आड़ी अभी सूरत सरे मुनासबत हुई दल तवई सब्बह लिल्लाह दल तज तस्बीह आड़ी नुदा जवाब द सवाल ले चे अल्लाह बनु नज़ीर उछड़ल और अल्लाह आगई वाला गज़ाब वर्कन आया दा जुल्म न दे जवाब नाना सब्बह लिल्लाह अल्लाह द जुल्म न फाक दे बचा जुल्म न कई संग गज़ाब जलावतन करल आबादाई अखबल अरवानो ले अगर जजाड़ो आबादू और या सबब द गज़ाब ज़िक्र कई सलवरम आयात की जहाँ दावत सूरत और मुशाक़ा ब्याद सवाल जवाब कई जे मोमिनान हो फसाद नाकार अशेरे तासोले रदई हो निकाल पड़ी दागे जवाब कई चिदा खुदा अल्लाह को हुक्म बांधे हो बल सवाल मुनाफिकान में गोरा दा बनु नज़ीर मालून फातिशो रदई जान तक लौमंग ते बगीसरा नकड़ा अल्लाह वदागे हुक्म ज़िक्र गई सब्बह लिल्लाह बाकी बयान अल्लाह लरा आग सच बर दिया सच खता
وهو العزیز دا اللہ زورور دے الحکیم و حکمت والا بادشاہ دے اللہ زورور اور حکمت والا بادشاہ دے والذی خاص اللہ آزاد دے آیات کے وہ جملی دی ہر جملہ کے زان اللہ مقصد دے والذی اللہ آزاد دے اخرج الذین کفروا چراوی استل کافر من آل الکتابی دا کافر سوکو دا بنو نذیرو دا آل کتابنا من دیاریم دا کورونو دینا لے اول الحشر پا اول پوچ کا شای سرا گورا نبی علیہ السلام چکل مدینہ تا تشریف یوڑو مدینہ کے دا یہود درے ڈالے ہوئے یو بنو نذیرو دریم بنو قریظہ و دریم بنو قینقاع مفسرین لکھی دا بنو نذیر مسجد قباء سره نږدې اوسېدل کله چې اسلام غالب شو نو دای رال نبی علیہ السلام سره غاحد کو چې موږ بتا سره جنگ نه کوو ته موږ ته سوایا ما او استاد دشمن ملګرتیا به موږ نه کوو نبی علیہ السلام وتوی سیدا فجکل غزوه خندا احد اوشو نو دای مشرکانو سره د ملګرتیا وعده وکړه او د نبی علیہ السلام د قتل اراده وکړه د نبی علیہ السلام چې خبر شو چې دا کو باغیان شو نو اول دای کوم مشر کعب ابن اشرف هغه پسې صحابه اولې غلاوه قتل کو بیا صحابه ته عرض کو چې راځي چې د بنو نذیر محاصره وکړو نورال نبی علیہ السلام بنو نذیر محاصره وکړه سره دې ته محاصره کړو بیا دوی موږ سره روغ او کوي نبی علیہ السلام متویر روغ انکو حکم داد چې تاسو بداکل پریدای جلا وطن کې گئی وا او د عمل کو پریدای ها اجازت دې درتا چې په اوغ باندې ځان سره سو اورې شي نو او صحیح نو دای بیا خپل آبادای اگر وانولې او لرګي تړل اورل اکثر پکې شام ته تلو دو غټه قرانای ا خیبر ته بیا لاړې خی ابن اخطب دای پکې بیا ا خیبر طرف ته لاړل مالونه ته پاتې شو جیدادونه ته پاتې شو صحابه کرام وتا هغه ته مالفه وای دا وخت کې منافقان د مدینه دایته وی مړه موزه موږ در سره ملګریو دې صورت کې باغی تزجری او الذی خاص الله غزات اخرج الذین کفروا چراوی اصل کافر من آل الكتاب ذال کتابنا من دیاریم نقولون ددینا لأول الحشر پا اول را غندولو پا اول د جمع کولو د لخکر سرا لأول الحشر فسمانا پا اول پوچ کشای سرا ازک اول حشر آداد چه نبی علیہ السلام دای دا مدینین بیا خیبر تا اول حشر زکا سلور حشر دی لأول الحشر اول پوچ کشای اول حشر لأول الحشر اول حشر دای دا مدینین خیبر تا لقد اوشش بیا دویم حشر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبانہ کے اغیب بیا دا خیبر نو مشاڑلو او درې حشر هغه قیامت تنیزی سلورم حشر هغه رستر قیامت باندې ما ظننتم گمان نو کړه تاسو اے مومنانو ای یخرجو چوزی بدای د دې کورونو نا وظنوا او د دې دا گمانو بنو نذیرو انهم مانعتهم
چې یقینا من کون کی دی لرا من کون کی معنا بچ کون کی دی لرا خسرون کله دای بنگلې دای من الله د عذاب د الله نا سلور کله خوټه غټه وی مشهوري نور پکې وړي وړي وی یو وتیوا بل نتوا بل سلالم بالقبل قتیبا دا سلور پکې غټه غټه جوړې کړې غټ غټ غټان هغه خودیو او دا لوی لوی کله دې جوړې کړې وي دای وی په موږ بڑا عذاب دی باندې اثر کوي دا غټ غټ غټان دي فاتاهم الله نراغ دیتا عذاب د الله من حيث داغت ربنا لم يعتصموا چې دای اډو ګمانم نو د دای کله دا خیال چې موږ ولا پورونه پرې دوه دي ځای نه بزو وقذف في قلوبهم الرعب او واچو الله پزړونو د دای کې hebat لرا یری لرا حدیث نبی علیہ السلام فرمایي د یو میاش مسافت الله زمارو زما د دشمن پزړه کې شي وقذا یو میاش سفر وو د دشمن پزړه کې باغیا روا وقذف في قلوبهم الرعب واچو الله پزړونو د دای کې یرا یخربونا بیوتهم بأیدیهم رانولی اخبل کورونا اخبل اللہ سنو باندے فائد المؤمنین و بلا سنو دا مومنانو باندے گورا وطن اخبل عبادائی وی جرد شوکیسو آغا کی شیشوانو یرا دا خوڑل واری دا خو گرانا دا نو پخبلا بیتی نراوی استا اے دا دروازہ خو یرا ډیره قیمتي دا دا دروازہ میں پخبل راو لڑولا خبل کورونے بیا پخبل روانو یادا چې وطن نصاب آدھا را مخبل روانه کړي یا رسدای ته پاتې کیږي بری روانه وي سه بلاسونو د مؤمنانو روانو لري وعید المؤمنین بلاسونو د مؤمنانو کو ذکر روانو لري چې منډه لځای جوړ شي خپل دا چې دای د سر د پټولو ځای ختم شي ایو ولا ذکر روانو لري فاتبرو عبرت علی یا اول الابصار یا اولی الابصار عبرت والی اے خالص عقلن والو طول دا خطاب دے اے خلقو عبرت والی فخفل دا قد دنیا باندے غرور مکوئی اللہ بدنا گردہ پورن والی غرور مکوئی اللہ غذاب نا یار پکار دا یا اولی الابصار ویو یاری گئی گرے فاتبیرو عبرت والی دا اللہ نا فرمانی مکوئی دا اللہ غذاب نا یاری گئی یا اولی الابصار اور خالص عقلن والو ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار اس دلت آیات کے دادمخ کے تائید دے چھ جلاوطنی اللہ دامخ کے نلی کلی والا دائی تقدیر کے اللہ مخ کے نا تقدیر کے دا مقرر کریو دائی دا پارا چھ دائی بدا کل پریدی دا وطن با پریدی نا اللہ پہ عذاب لازم کڑا ہو کنا او بیا کہ جلاوطن کڑے نوے نبیا بل مناسب سزا بے والا ورکولا اللہ موافق دے تقدیر سرا معاملہ پڑھا گورا ولولا ان كتب اللہ کچھری نوے دا خبرہ یا مانا ولولا ان كتب اللہ کچھری نوے دا خبرہ کچھری نوے مقرر کرے اللہ پدائی باندے جلاوطنی دکلنا وطن دکلنا لعذبهم فی الدنیا اللہ بدائی لسزا ورکڑے واپ دنیا کے دقتل قانون بس قتل شیبو یا گورا اخراج دے و بل جلا دا اخراج دیتا ہوئی جسڑے بس اغد اوزی دا لازم نہیں چور سر بچی یا خزا دا دیوزی جلاوطنی دیتا ہوئی چه سڑی سر خپلا اوزی خزا بچی دا ور سر اوزی نو علیہم الجلا بدائی باندے کہ جلاوطنی نو دائی جان سروارا ٹول بہت دلگانا نو اللہ با بدا سزا ور کڑے وا لعذبهم فی الدنیا
اللہ بدیلا سزا ورکڑی وا پا دنیا کے ولهم او دید پارا غذابن ولهم او د پارا دی فی الاخرت پا آخرت کے غذابن غذاب النار غذاب دو اور دے لاولے وی ذالکا دا غذاب پدی وجہ بِأَنَّهُمْ شَاقُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ چی دی سخت مخالفت کرو دا اللہ و دا اللہ دا رسول وَمَنْ يُشَاقِ اللَّهَ او چاچ سخت خلافو کدا اللہ نبا ان اللہ یقیناً اللہ شدید العقاب سب غذاب ورکا ان کے لئے سوک چے خلاف کئی اللہ والا سب غذاب ورکئی یقیناً اللہ سب غذاب ورکا ان کے لئے ما قطع تم من لینا او ترکتموا قائمہ غلا اصولیا فبئذن اللہ ولیخزی الفاسقین آیات کے تعریف ذکر کئی تخریب دباغات و دبن نظیرو نبی علیہ السلام چکل حکم ہوکا چے بنی نظیر دا باغونا دا اس وزوئی او دا والا کٹ کئی روان کئی اجاڑ کئی منافقان اعتراضون شروع کرل اداو گورا دا پیغمبر خلقو تخپل ہوئی چیارا اصلاح ہوئی او ځان تا مستقین ہوئی او سے گورا عرص تا اورو لگو عرص روانی اللہ وی دا خو دی نبی کول زما پا حکم باندے کول کنا ہمارا طرف نہ حکم ہوا تھا دا منافقان ہوئے گور اخپلا پساد کئی او منگ دا پساد نہ منع کئی چمکا ہوئی اللہ ما قطع تم من لینا آج تاسو مسکڑی دی دونو دا کجرونا لین مانا دا بہترین کجوری وید دائی ما قطع تم آج تاسو مسکڑی دی من لینا اے داغا دسنا دا انو دا کجرونا او ترکتموا یا تاسو پر خود دی قائمتن الاڑے غلا اصولیا پتانوخ پلبانے سکجور بوٹی الاڑو فبئذن اللہ دا خود اللہ پا پیسالے دا دوارا کارونا کہ کمی کٹکڑی دی او کمی پر خود دی فبئذن اللہ دا دوارا پسمان دی پا حکم دا اللہ باندے وَلِيُغْزِيَ الْفَاسِقِينَ ہاں چکم والا کٹکڑ داولی اور وطا کو داولی ویدار دید واجنا وَلِيُغْزِيَ الْفَاسِقِينَ چرسوا کی اللہ شرمندہ کی اللہ نافرمان خلقو چکم نافرمان دی چاہے کو شرمندہ شی الاڑی او باغون سوزی چه پسل دا سڑی سوزی ہاں تا الاڑی ندالوی رسوائی دا کنا وَلِيُغْزِيَ الْفَاسِقِينَ دا پارر دے چه رسوا کڑیشی فاسقان رسوا کڑیشی فاسقان وَمَا عَفَا اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ دامنیو سر نگورے سبح للہ فاکی بیان ای اللہ دا پارا آغاز سیزونا چی بار دیو آغاز چخکا دا ادا اللہ زورا وردیو ایک ماتوالا باچا دے خاص اللہ آغازات تے چی رائستیو کافر دا بانو آل کتابونا دا غید پورونونا فاول پوچ کا شای سرا گمان نو کڑے تاسو اے مومنانو چی دائی بہوزی دا پورونونا او وزنو انہم او دا غی دا گمانو چی بچ کے ان کی دیا غی لرا حسونم بانگلی ددائی آقل لی ددائی من اللہ دا عذاب دا اللہ نا نراغ وطا امر دا اللہ یا غذاب دا اللہ من حیثو دا طرفنا چی دا غی وہم و گماننو واچو اللہ پزنونو دائی کرو نروانو بے پل گورنا پل لا سنو پلا سنو دا مومنانو فاتبرو عبرت والی اے خالص اقلنو والو او کچھرے نوے مقرر کرے اللہ غذاب بدائی باندے کچھرے نوے مقرر کرے اللہ بدائی باندے جلاوطنی دکلنا نخام خاص عذاب اور کرے ودائی لرا پہ دنیا کے دقتل او دائی لرا خیرت کے عذاب دے در اور
दा अजाब बदी वजह चे गिनंदई सा खिलाफ करो दा अल्लाह दा रसूल और चा जैसा खिलाफ कदा अल्लाह यकीनन अल्लाह दे शदीद ने का सब अजाब वर कौन के मा कदा तुम मिल लीना आज तासो उस खड़ियो उन्हें द कजुरे या प्रेखुने होता सुबलाड़ पप्पल तनो दा द्वारा बबेज़निल्लाह दादा अल्लाह बहुकुमु और द पारर दे जरसवा की अल्लाह फासिकान ना फरमान वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाह तमम गुनाहों माफ़ के, अल्लाह मुंग तो लगा बदीन इस्तिकामत नसीब की, अल्लाह मुंग हर किस्म आफतों मुसीबतों गमों परेशानों न महफूज के, अल्लाह पूरा उम्मत मुस्लिमा पर हाल रहमो के, अल्लाह पूरा उम्मत मुस्लिमा पर हाल रहमो के। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन।